بی بی جی چتنوي زمج غوژن ساړو څه مطلب ډاکټر صاحب دا پنکه چالو کا زه فکر یم دا غسر یو ډاک د نوټو بیگم ستا بس ټیک دی موږ باغه ته فل هر کله وایو نه نه وګور ته میټای خون څنګه دی تاسو نه کا بس وکړ ټول خولې دی وسه فائدہ چاو لیدلم زه ها چاو لیدلم قیمت لیس نور کم نک په دا تصویر کې انداز ښکاری لکه چې ما ته ګوري ان ټریک کرا دا ته نه تل سالل او بیا تر دا ګره مان ونیس یا هو ان جو وین بالکل ټیک وای سیټ ڈون دا میسز وکارد او زه داغه خاون وکارې کیسا تیرا واندا ہے کیسا تیرا پیار ہے پر خو بینده سوکتی تھا تمی وویل اس می کور پکڑک تجرگ بارسو اس می کور پکڑک تجرگ بارسو دا گرنج دا بین گرنج جو بین